بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. د پښتو مشهور متلونو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. راځئ متلونه واورئ. وی اول ځان دی بیا جهان دی او اختر چې تیر شي نکریزي په دیوالو تپا. آخره زمانه شوه د چرګانو یارانه شوه او ارمان به درشي خو وخت به تیر وي او د ازار نه چا بازار موندلې نه دی. وی د اصل نه خطا نشتا کم اصل نه وفا نشتا او اصل ته اشارت کم اصل ته کوتک. او وی الحمدو هغه الحمدو دا خو خلا د مولا عثمان غواړي. او وی الوت مرغه په لاس نه راځي او وی اوبه په ډانګ نه بیلیږي اوبه په کمزوري ورخ ښه ورځي. او وی اوسپنه په اوسپنه ټکولی کیږي اوخ په غلبیل نه درنیږي. او وی اوخ که په پیسه شي او پیسه نه وي نو پیسه. وی باران په تیرو شو او خره د خالصي یوړي او وی بلا وا او برکت یې نه و. تادي د شیطان کار دی پاک اوسه بې باک اوسه. او وی په خپل خر نه لري د بل اس پورې خاندي. په پردي لاس مار هم وجنا او وی پردی کټ تر نیمې شپې وي. او وی پړ مې کا مړ مې کا خپل کوسه کې سپې هم ازمرې وي. او وی نور په ګوته نه پټیږي او وی په ډیره لیونی خوشحالیږي. په ډیرو کسابانو کې غوا مرداریږي په زور کلی نه کیږي. او وی په منډه نه ده په ټنډه ده او وی په هوا کې معنی نه جوړیږي. په یو کتاب څوک نه مولا کیږي. او وی پیاز دی وی په نیاز دی وی. او وی کپیر خست وی د مرید بس وی. وی ترخه خورا خو ترخه موایا. او وی تشه لاسه ته می دشمن یې. او وی ته د کم مرضدار وی. او وی تور خر په صابون نه سپینیږي. وی توره د تیرا لاس د خلاص او توری د لالا وهي نوړی د عبدالله وهي. او تورې ورول کوي سپینې ورول کوي. او وی تیخته هم نیمه با توری ده او ټپ د دواړو لاسو خیږي. او وی جامه چې د پور شي په ځان هور شي او جنگ کې اسونه نه سربیږي. او وی چاته د ګیري واک مه ورکوه او چاړک د سرو هم شي څوک یې په ګېډه نه منډي. او چرته چې ډب وي هلته ادب وي. او چرګه مې ناجوړه ده بانه مې ورته جوړه ده. او وی چې په ګوړه مري زهرو ته حاجت نشته چې په مړه ګېډه مړ شي نو وی مړ نه دی. او وی حل د ویلو نه دی او زی د ښودلو نه دی. او وی حرام په حرامه لارځي. وی روري خوري به کوو خو حساب تر منځه او خاورې یو خاورې به شو. خبره په خبرو خلاصیږي او خپل په تنګسه کې پکاريږي. خپل ځان دې ساته بل ته مه وایه چې غلا او خپل عزت په خپل لاس کې دی. وی خپل عمل د لارې مل دی. خپل خوله دې هم کلا ده هم بلا او خټکی چې خټکی ته ګوري رنگ اخلي. وی خدایا لوی مې کې خو لویي را مکې او خدای چې چاته پیخه کی نو ځان دې ورته میخه کی. او وی خیراړې له یو ګزاره لاړې خر پلار کا مطلب په بار کا. او وی خر په وهلو نه اس کیږي. خر چې د خره کم وي نو غوږ د پرې کول وي. خر خو هم هغه خر دی خو کته یې بدله ده. او وی خر د ګل په قدر نه پوهیږي. او وی خرې ته ګوره او په سارا شپې ته ګوره. او وی خوار خدای کړي نو بې غیرته چا کړي. خوار دلته هم خوار او په هندستان کې هم خوار. او وی خواره خلا او سربی خبرې. وی ځمکه هغه سوځي چې هور پې بلیږي. او چې څنګه مخ وي هغه سې سپېړه څنګه نیت هغه سې مراد. او چې څه تیار وي هغه د یار وي. څه چې کرې هغه به ریبي. او وی څه جرن دورانه څه غنم لوانده. او وی د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه. او د بعضې نرتوب نه تیښته ښه وي. او د بل په لاس مار هم وجنا. د بوسو لاندې اوبه مه تېروه. او د خپل څادر سره خپې غځول پکار دي. د خره مینه لغته ده. او د خوار مولا په اذان څوک روجه هم نه ماتي. د زرو په قدر زرګر پوهیږي. او د زورور اوبه په لوړه خیږي. د صبر میوه خوږه وي. د فقیر چې چرته ښه وي هلته یې شپه وي. او وی د ګور شپه نه په کور کیږي. د لمدو خټو لږې اوبه بانوي. د لیونو نه یا لرې یا غلې. او د مشرانو خبره د کاڼي کرخه ده.
د مفت شراب قاضي هم څکلی دي او وی د مولا په نیت می نیت دی او وی د موچي تل خپله سپلایش کېدلی وي د نن کار سبا ته مه پرېږده د هر چا سره پنج خو د یار اشنا سره نه پنج او د وچو سره لامده هم سوځي او وی د ویش نه په تالان خوشحاله یې دا گز دا میدان داسې وکړه چې نه سیخ وسوځي نه کباب او دروغ د ایمان زیان دی دنیا په امید خوړلی کیږي او وی دوست هغه دی چې په سخته کې په کار شي او دومره خوره چې ازمولی شي او وی دوه ګیدړانو زمرې تختولی دی ډېرې خولې ډېرې خبرې او وی راستو سه په لویه لار ناستو سه رښتیا چې راځي وي دروغو به کلي وران کړي وي او ړومبی د روستي پول دی او وی ړوند له خدایه څه غواړي دوه سترګې روغ صورت نیمه باد شهیده او زرګر د مور په نتکۍ کې هم غلا کوي او وی زړه مې هم کیږي او ساړه مې هم کیږي وی زه او ته راځي څه به وکړي خوار کاسي او وی زه په تمه ته بېغمه زه څه وایم او دا سورنا مې څه وایي زه درنه پوزه پرې کړم او ته رانه پیزوان غواړې وی زه مرم د غوچې او ته بیا وې چې غوچې زوړ امام او زړې ته راوې جرنده که د پلار ده خو په وار ده او وی ستا له خیره مې توبه خو دا سپي دې رانه کورې کا او سترګې له سترګو شرمیږي سل په لالې پورې دا یو یې د بنګړو او سل د مرا د سلو سردار د ممرا شرع ظاهر ګوري وی شیخ فریدا چې په خوله دی بهتري ده او ګل د کدو ګل دی چې یو پورته کوم ورلاندې بل دی او غلبیل کوزی طویل چې تا کې دوه سوړي دي غم او خوشحالي رو رو خور دي او غوښې د هر چا خوښې خو پیشو په ایمان راوړې او وی قرضدارې چا وجلې نه دی وی کری اوربشي او غواړي غنم کږه خوله په سوک سمیږي او کله د دادا وار کله د بیبي وار کلی لیونی پورې خاندي او لیونی کلی پورې او وی که پردي سل کورونه وران کړي خو خپل یو کور به جوړ نه کړي او که د چا پلار یې خو زمونږ یار یې او چې غل نه تختی نو مل دی تختی او وی که غم نه لري نو بیز واخله او چې ماما ترخ ګروي د خوري تمه پیدا شي ګټه په تاوان کیږي او ګوړه ګوړه وایا خوله به دې خوږیږي او لاس دې خلاص توره دې تیرا او وی لاس چې مات شي غاړې له راځي او لال په ایرو کې نه پټیږي لږ خوره تل خوره له کلي ووځه خو له نرخه موزه او مار خوړلې له پړي هم یریږي او مرګ حق دی ګور کفن کې شک دی مړه خېټه فارسي وایي مطلبي په خټه هور لګوي او وی مولا مړ مال تعالی میږي ته چې خدای په قهر شي نو وزرونه ورکي او میاش دورای ښکاري مینه پتلو راتلو زیاتیږي نظر کاڼي چوي او وی نه د دین شوي او نه د سادین نیت صفا منزل آسان وی هر چا ته خپل وطن کشمیر دی وی هر څه لاړ شي خو عادت نزي هله به خبر شي چې تارو جبیله ورشي او وی هم زوم د کورا هم لور د کورا او اندو د یار د پاره غوخه هم خوړلې ده هوښیاره مرغه د دواړو خپو ګیریږي او یو ځان شرموي بل کام شرموي یو خوا ډانګ دی بل خوا پړانګ دی او یو د لوګي مري او بل یې سر ته پراټي ګوري او کیل ختم پیسه هضم ملګرو که دا مطلب مو خوښ شوي وي نو لایک ورکړئ او ملګرو سره ضرور شیر کړئ اجازت غواړم د الله په امان